سم مزیدار روز و یارا س شوٹنگ و س فلم والا را غریو س داغی اغا یونٹو س کیمری وی وا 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 اغا ٹال اغا باغ او اغا عرص داسی خیستو داسی خیستو کی خکاری دم از ظالمانو نو سر سان خمو سمو کنا و سان کلی گانا وا بلکل بلکل ما تا خود داسی خوان ور پا جڑا می کئی چه تیچنگ پریدم و گانو کے راشو نا نا ادرے گا تا جی سندستی مر پسی ما پریدا کی نے یہ فلم ہونے چلی بیا بسکے تا دین آمزی و داغین آمزی داسو ہمیں براوستی ہوئی وہ سرمان دارے استاسو پا دے مخونو کی ہیرو سخکاری تو دے چپلاسان چپلاسان سخکاری یارا نا جانی اسے گور از ما سٹیل خود ہیرو گانو دے بلکل بلکل تا تاری فلمونا جوڑی گا بلکل تا داغی ہیرو خکاری اے دے گھر کتو گورا فلمونا تا فلمونا تلیشی داغا چیم پا خوا کٹوائے کوا بس دے مړه یار تا خو ټول عمر د پښتو فلمونه کتلی دي تا چرته د وان ډیم فلم نه دی کتلی ټام کروز فلم نه دی کتلی پیش ولې دا ګوره انګلیش سټایل اول ما ته ده ووایه تا ته دې ټام کروز دې دغه نوم چا ښودلی دی ته ما تا سړی وښایه دا دومره تا څنګه یاد کړي دومره ګران ګران بھئی که هغه ټام کروز دی نو مونږ یو څو کسانو مکروز خو یي که نه ته تش کروز یې او په تا کې صرف د لوډینګ سامان دي راځي لوڈنگ سامان زیرا زیت خالی زان تا ہیرو ہے بل ہیرو تا نہ کر یار دوا تو چ یو خودر کی ہیرو شی خدا غر کس نو خو په دنیا کې سټوډیو ته خون سوپ بریز چا په بانا زما په بانا برازی جانی دا غرا تا په خوب کې کړو په پرشتہ باندې دا نه پرشتہ په کړو په خوب کې باندې کړې دا دې غر کولیا غسر دې نه کتو ما وی کې دي چې خوب لري دري اسې دې خوب لري او هو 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 یا ستانو شو خدا دې اوه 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 نو کور تلار شکنه نا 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 خبر راغلے یار سے خبر راغلے خدایا پاکا پیٹرول اور بھی مہنگا ہوگا یارانو مونگ سے خبری کو ادا سکے پیٹرول گران ستا پا پیٹرول سا تا سر سدی سیکل تا سر نشتا موٹر سیکل تا سر نشتا گاڑے تا سر نشتا رشکا تا سر نشتا تم پا پیٹرول وائن سکے تو خو غم کہو چی گدار گران شو تو غم کہو چی روجی گران شو تو غم کہو چی غوڑی گران شو تو میں پیٹرول ہوں بادی دو ستاب خدا خبر کم گاڑے ہی ساتھ رہے دے نو پیٹرول چی گران شی نو بے خوچی چرتا پتشی شی کی زین ہو آگا کرایام دے رہا گواڑی کنا یار یارو کہ داگا سٹیشن لشا دے پٹی دی آل تا رزان لساگ را شو گوا او پا غوڑو کی سرکوا با دک استا خوراک دے وخو ما خو تا داگا مجھ وڑا وز دین نتا سی رشتی خبر ہو کر سم نا وقت شوی گوخ دے ندا خوڑے دے Once upon a time, there was a crow. No, no, but that's the look in the Rashid Angrizi. She bought up a hit of young Rizin Raji. She woke up in young Rizin Raji. Oh, wow. Here I go. Pinzel is what you should be. Agavado. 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 ای نه دیو پا منز که خیراتی دی او دا انتا خوری نه دو دره شاپر امزان سه وڑی یلتا نیراده کی جانی رزمه دیخوا ای دی غلط نگه سره دی توپه مخی اخبار وای اخپل منگ نده طول خبر گڑا وڑا کمانا گڑا وڑا تر خالی بس خیالونو که فلمونو که بس روانه خالی خبری که تا نه طول عمر ایرو نشی جوڑه دی یو رز برشتیاشی یو رز برشتیاشی تی تی بیا مستا کن تا که سڑه رازی زما دا بنگلی نا مخی تا با ولاری اگیت نا مخکت از شگوری علیکه گاڑی خود ولاری جانجیر سی بم پور کی خواه کسی یه ردی وجه نه ایرو نه جوڑه که خواه دا پاس نا بڑا چت نا باقا گلتیر سپیدر بایو هم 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 تو بایو سڑک نا غاڑا منده کی دلکه تو کون زبردست پیس آتا لے دا مخ که نا ارادو تا ہوگو را ارادی نا دا سی گاڑی پا زین کی دی ماه دی خود نمون را سا جب کی پراتی دا تور موٹر دی تور یا پلین ادرو مخپل گراج کی بیدرو واو واو جانی دیچ سنگا وی دا پیٹرول گران شو کانا نو بیا با گوری ادا خو زمونگا غا جانی دے سول سوپر ایڈ دے دا سی دا تا سوریان با بیاستا گوری باق بارو ور کالا کدر ایو چھے مانا سمرا خواگی خواهی خبری کئی ور کالا چھے دا دے اتیارو دل خوبا کی مال گوا چاوا جانی دا کل با ریلیس کی گی آقا خوویر خواقا داریکٹر بیار رو چکر رو گولو نی ما تا دی فرو کو نی سوال جواب کو چی بایی تلا آور سراشا تا فلمو نو گاخلو یا دی ناخلو بس اقا یو گانی او کو لار دا ولی لارو اس کو کارم پورا نو شوی نی تا پاقا انگریزی کسو ہوئی اقا امتیان خوند کی دادی اقا تا سو ہوئی آڈی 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 سا آڈیشن آڈیشن مکا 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 دا اقا آڈیشنو دا آڈیشن بطوری منگا اوڑیو آو آو دا چی منگا پا آڈیشن کی پاس بیا تا دا فلمون لین گورا بیا با کار ورکی راد تو چی کار آگا ڈاریکٹرم دیر قابل سڑے اپو ایدو گورے خوا آگا تا پتا وا دا خدا دا چر تا پرتا دا زنما نما آگا ڈاریکٹرم دیر قابل سڑے
مبارک شه مبارک شه خوراشانو مبارکی در کومه لو چات تختی زوار شو مبارکی خود واخله کرن هسی واخله ز الگه ز ډیره ما کنه شه ز زانتا مبارک شه کنه مبارک ته ول مالو مبارک زانتا وای خدا خو بت زانتا وای زا ها ها الگه تا لا ترکی می پسو شو سدی داسی کړي ولی به ولی هغه غل منونی ولی زا خو په غل ست ترکی شه ها هغه شاته دغه کی نو لګه ترکی خو بیا زمنګ په کار دا غل خود لمنګ نی ولیو نو ولی تاسو کړي ته هټونه جګند جن کو سره نات لگا دا کوم جنہ کو سوک دادا کوم جنہ دا خو ماستر وری ته پستر غو نشوای ته ولې دفا در باندې لګو ما ګوره یا دې غر کا ګولې در په وګل ګولې ته پستر خو کې نه نشته دې نو نه څه مطلب مطلب به دا دې چې دا ماستر ته نه پیژنې څه خدای دې غر نه کا وګوره لګا اصل کې زه تانې دار شو ما کنه نو تا ته پدره چې سړی افسر پر خدا او کنه افسر چې شي پولیس کې کم سړی مازغه به کار نه کوي نه نه جانی د دې یو غوګ بندې وګینه ده بچا په لوټه کې وبډې ریواجو دغه وبو ووړې دي نو ټولې خټه خټه شي دا اوس خټه خټه دی غریب زه خټه خټه یم زبستا فخشه ما مخ واخیګه کې نه غلطه بارا نه کې نه مړی د دوی ګل پکارو کو د ګل زیارت ها لکه دا مندارو شوق دی هیو په یره خپل دغه ورته وګ انټروډکشن کړه هغه انګریزانو خبره یو ځان راته پولیس جوړ کړی زما خره دا وردی چاته چنور اپټه کړی دا یو خورا دی خورا چې سوي دا دا سړی تا د ګور ډیر سپک نظر کوي ها دا کنه دا تا نه منی افسر الګه شیرداد دکاندار له دې کم دې نو اخبارونه ورکړي واغم د روشتنی دی ها در سوري دې نه نوي دي ولې ها نظر دې کار نه کې دا ګور تاریخ نه سه دا خو نه نه تاریخ نه دې کنه هغه هغه ستا خلاف چې کم دې شکایت کړي او دې ز پرېدا منا ها ها او دې ز بوزما خبر تم پتہ نشتا چپ دے اخبار مان دی ڈیٹ کم زی کی لکھلی ہوئی ڈیٹ بار سر کی دوی گوری بیکھے گا زیارت گلا تانا زیو تپوس کو ماں کته خر وکنا سیب وای ازا زیارت گل سیب کته خر وکنا نو ته بدلو کنه مړوی هغه څنګه هغه څنګه ادا سی و چې تابا غیا خوړه د پوزه دی ګدره نو د پوزه به لګیدو خوړه به بروا د لوګي به ته مړوی هغه ته چې خر نه تا ير د ته خبره دا د خبره دا ور کټ زو ور کټ اپ چا قانون سره به فریکی کنه او تل سم سم دا دوه ارته تولې دي هغه کوم ورزی هغه کوم ورزی چې څوک خسته شانته کس په دې سټیشن باندې راشي عجیب عجیب خلک ګرځي دلته یار ولې ته پستر ګړون دې سا زمانہ خسته څوک شته اسی وایا نه نه تولی نه نه دا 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 چې اسی وېدی دي چې سره غپ لګولې ها پیلے والو اگر کینا تا کینا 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 خدای دې کینا نه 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 ز ناست نه لیم چی آرڈر ورکرز منګ د پاره اوس دې ترکی شوی دا ها اولا او با ماشاءالله ماشاءالله جی راکی جی دا بیگ راکی جی جی راځي دل تکې نه جی دې خواشه کنا یار دې خواشه ماشاءالله ارګه راځي دل تکې نه جی جی کینی ما په جون کې ولدا چې خسته جنې نه دلی دلی سم پری د پری اوس دی ولې دلا ورشل تنه چیر او تو چه پتا یې چیر او وختا ما وګوره پتا ابه پروتوکول سره پروتوکول کې جنې په پروتوکول سره سرجی پروتوکول سره التنه چیر او ولې
نو ماشاءاللہ جی زبان ہم دے جی مشتاق ٹیٹی مشتاق و گل پری سم نہ ملاوی گی پورا نمو خواہ پورا نمو خواہ مشتاق ٹیٹی از غے دا ٹیٹی رہے دا ٹیٹو دے ٹیٹو ہلو کانونا اے کانونا گاڑے راگلے التا خلق چیک کا سامانونا چیک کا زب چک کما تے سر ٹھیکہ دار نہیں لگے ٹھیکہ دار نہیں ہاں قانون سر اب افریقی کے نا ٹھیک ہاں جی ماشاءاللہ جی تو سو شو بس کی سمرا وقت نہیں جی تو دوبرا مخ کی بکی کی کی سر لگے شاہ دلے کرنے سب برو خاص سکے معشوم جینے بعد برا روانی چھوئی نا پتا بیس تا بوسو کسا سر جی تو سو شو بس کی کل راگلی مطلب سمرا بودھو شو اسی جی دا سی او دو کالا بکی گی سیم زما په ټایم راغلی دا خاط وکړه دا زما دوه کالو دا واسه ورته وایم خپل یو رسول ته وګوره اځه خبر هم ځنه کومه واده خو هم نه کړي کنه دا دې څنګه ته پوښتنه کوي اسی جی دا شو اے خبردار ګوره دې جنې نه بد اځه ته پوښتنه نه کوي ولې دې څه نې کوي کی نه یار یار جی دا سی لګی دې تاسو بچی کم سکي تورس کې کاوس کې دوت پتی سکي کنا کشمیری چیز کے کم یوز کے تمہیں ڈیٹیل کے خود بغل چل تا پوسٹ دے کرے بغل کوئی پمخ لو دے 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 کار کا جیدے دی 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 پتی کاوا او سوخ دے او سورہ چے نہ دیا تو خجی نو وعدہ خجی شو بس خلق وعدہ چیز نہ کہیں زر کنا نو مام نے دے کرے نو ما دا گاڑے نہ تو میں وہ کرم چائے گاڑے را بے گاڑے را اصل کې زه چې کله کلی نه راتلم کنه جی نو دا جی راته ډیر ویل چې بزا دا دومره جایداد دومره زمکه دا به دلته سوغ دې ته خیال ساتي سوغ دې کار کوي ما وای به دا لته سو دا زمیندار و ساتي هغه به دا کوي کنه نو زه رالم بیا او زه بس کې رالم گاڑی هر قسم گاڑی والاړو لا راته وی گاڑی کې لاړ شي مال نه
ساده طبیعت هلته نه بس کې کښېنم او صرف هلته ځم او خپل کار کوم خپل لاسو باندې پیسې ګټل غواړم د پلار پیسو ته نه کښېنم په خپله لاره دومره خدای همت را کړی په خپله به کار کوم نو تاسو ماشاءالله ماته داسې ښکاري چې تاسو په خپله دا فیلډ چوز کړی دی او بیا دې فیلډ ته راغلی او دې فیلډ کې تاسو ډېر زیات محنت کړی دی نو ګور هغه وایي که نه چې محنت کې عظمت دی نو زه تاسو نه دا خبره بیا تپوس کول غواړم جی چې ستاسو واده خو به نه یې شوی که نه تاکي دومره تمیز نشته دلته چې څوک راشي نو تاسو به سره دا خبرې کوئ واده دې کړی دی څنګه راغلی دا څنګه خلک یې د دې پروډوسر دې هم خدای کور روان کړي د جاز ټکټ یې نشو رالېږلی مونږ یې ایله په ټرینونو کښې رالېږلو تا خو څه لیدلي نه سوچ تا خو څه اوس ونه لیدل نه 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 ما هېڅ هم نه دی لیدلی او تا نه نه ما خو خپل چیپ خوله دا ګورې چېو کښې رانه اوس هم مالګه زیاته چېو نه نه ما څه هم نه دی ما خو اخبارونه سمول ټول عمر به دغه اخبارونه سمې پخ پخ مه کوه جینکو په شانته جامې دې سرې راته اچولي دلته دې ځان نه راته د کلیانو مشر جوړ کړی دی ای اخوا ودرېږه ته دومره غټ افسر نه یې ما نه غټ رینګ دې نه دی ښه په دې یو لس باندې دومره غټ ریل ګاډی ودرومه داسې چل کومه نو ګاډی ودرېږي ښه ای چی پخوه او دا سر تړه سپکې ور وانه چې ځان نه دې راته دلته کینټین مشر جوړ کړی دی نوی اخبار ټول لیدلې پنځه بجې ټایم چې دله درکړو که نه لاسې دروند دی ښه خو خیر خدایې د تا د چا د ته پردي زنانه لسه ډایرکټ دا خبره کوه چې تا واده کړی دی او که نه دی کېږي مینه کې کېږي مینه کې لاول خلک وال خوري پولیس یې نیسي سپیم ورپسې کېږي دا خو ټینشن نه یاد ساته یې کوم لاس باندې چې سپېړه را کړې که نه همدې لاسونو باندې به دا ماله ډوډۍ پخی ډوډۍ خیر کوي دویم چپاتې پوغ نه کېږي جانی پخ پخ مه کوه مړه ته چې وای جانی او دومره بلنډرې زما ګاډي دي ځمکې دي دا داسې رښتیا یې الله توبه یا الله اخبار خرڅوه اخبار تاسو کېنئ جی دا څنګه خلک هم ساتي زه بخنه غواړم تاسو کې د قانون مخامخ دا کارونه کیږي کلیام ناسته د قانون مخامخ کیږي کنه جی کېږي ډېره جی ډېره ډېره لا قانون یې نوټ کوي تاسو کې نه تاسو هم صاحب نوټ کولو دپاره یې اسې قانون صاحب دې سپېړه باندې څه پرچه مرچه خو نه کېږي هغې خو نه کېږي او البته پتا کېږي سپېړه ما خوړلې او پرچه به هم په ماراګېرېږي پکې راګېرېږي د ښځې هر څوک اوري ګورې سړي نه اوري کېنه او غلط کار دې کړی سپک کار دې کړی کېنه کېنه واده ته پوه سپک کار دی یار سړی ډایرکټ نه ځي کنه بس طریقه خبره سړی ته کوي کنه ته ورغې او بس دا دې واغې اصل کې دا ډېر نایس انسان دی ډېر ښه انسان دی ډېر صحیح خبره کوي دی غریب د ډېر مالداره کورنۍ نه دی دا چټیتوب خو دی له شوق نه کوي دا نوکري سرکاري یعنې دی د دامره غټ پلار زوی دی چې زه درته ویلی نه شم بس پلار په چرسو راایستې وو خو یې پته لګي نو به هغه د راوویستو د کري نه چې بس روکېږه د کري نه لاړ شه او بس دی را لته په ضد کې بس دی ځان ټیټي کړو نو اوس په خپله محنت کوي شپه ورځ محنت دی غریب فضول شپېلي وهي وهي محنت کوي خپل عادتونو نه پته لګي ګډ یعنې هغې هم ویل چې ګډ ښه انسان دی ښه انسان دی خو خو سه خو د ځان وباسو خبره شروع خجی نو خیر دی جی ما بالکل ستاسو دا گزار مایند کړی نه دی نو شروع شروع کې دا ټینشنونه خوی کنه بعد کې بیا زمیر عادت شي زما لاس ډیر توله دی ګورې دوباره جی جی بالکل توله دی جی واده نه پس به څه کېږي اوس نو مخکې نه وال شروع کړل او کله نو زه الله دې خیر وکړي دا ټیچر دلته راشه ټیچر یو منټ دلته راشه ځکه چې دې ټایم ته ماته یو داسې وسیله کارې چې دا خبره مخکې رسولی شي دې ځله راشه که نه ګوره دا ټول ما نه سوځي دی نه غواړي چې زما کور آباد شي زما واده وشي چې کوم څوک راځي هغې په مخکې بس مه داسې خبرې وکړي چې هغه بیا ما نه لرې تښتي ورشه هغې ته ووایه چې دې په شانت هلک شته دی نه محنتي هلک دی او دې ډېره خوښه شوې
ټیټی ته لیونه خو نه نو والی واده سې چې څوکم راځي ته ورپسې ولګېږي نو چې کومه پوری واده نه کیږي نو ټرایا نه خو بجاري ساتم کنه هغه مخ کې بنگړو ولا پسې ته لګېدلې وې اوس دې پسې ولګې دې نو بنگړو ولا خو پته هغه پرې ده اوس دا کومه چې راغله د دې سمې دا خبره لګ مخ کې وچه لو ولک شانته سپارښت وکا لګ زما صفاتونه وکا لګ شانته تعریف وکا دې خو نه کوي کنه دې خو تعریف کوي او اخیره کې بل څه وي نه نو ماته څه فائدہ ها ماته څه فائدہ او رندار وشي کنه تعالی په پراټي په خيچه په خي ټیچر سپیشل اس په زول لګیا دی هغه چې د دې شکل تو کته کنه هغه هر څه فیصله وکړه ته خو مګړې غا یار ته خو مګړې غا ته نه ګړې ته څوک چې مونږه خبر وکړي ګړې یار ته چا دې په خوا ما ټیټی صدا نه وېچ بیا خبره کوم او ورشه کنه خبره مخ کې روانه کته زما مشرې کنه یو بل پړه وکړه اورې کنه التا ودرے گا یار قانون جوڑ شے یار زما پلار ما جوڑے گا تاسو چې خبرې کوي نو داسې لګي چې تاسو आवाज بډېر خکلي تاسو سندرین وې مې وانی او سندرین مې او یو غانا خو مونږ ته لګي مطلب کوم سندرې ستاسو په خپل فخي هغه سندرې هغه یادې چې مونږ ته یو وی خیر دی سندرې نه مخ کې هغه څه ویل مو کنه به وای ما هغه ته تزاج بل به وای صبر وکړه سندرې یو ولا لاړ نشته نه جی څه سندره که تاسو ویل نو نه مې ویل چې دا سي بدتمیز خلک ناس خو چې تاسو وی او تاسو دې څه انسان دا سي بدتمیز خلک ناس تي نو بیا خو به کنه زه خو ولاړې یار میډم دا نه مخه پکې کړه غریب تو درو شپلو نه دا ما بیا کار نه کوي دا دماغ بوله زه برابر کم خیر دی ها دې کټی ټی تا غره خدای لیکلی زلال عبد الله صدا کینا ها کینا اسی اب ما له دې خوان راکو څه شي راک ابو دې ته خوشاله دی ګوره ها یرا خونو تو لومر به ته دغه څه ګرځي ها دا یو ګو تو بخ دا ما ګی شرب کو سرکیو ته شین شوی ما ته د دې دې شین ښکاری ها تخلي شغله شدي وصل درك يوم مهرب تاسو يوم صدر وينه لو خبي بل نجي بل کمال کمال کینی جی کینی کینی زبردست زبردست دې شاعری کې دې شاعری کې چې کوم ذکر زما وشو او کوم طریقې سره دې ز یاد کړم دا زه پوهېږم دی توبه خدای هغه ویرې جوړې په ټوله ګاڼه کې دا لالې لالې ما ته وایي خدای د درکه ته لالې ښکار ټول با ټینګړه لالې څه ورې زما ښکران دي پوزه مې وایي تاسو ویرې په دې ګاڼه کې ګراغه او یو لېر په کې ځای یو زلمې دی لیونې دی ځان تصور کړو خدای ځان نه اختر نه شو کولی ځان لیونې کړې نه دی دا زلمې لیونې دی کنه نه نه دا سې لیونې زلمې وداسي ها زلمې ستاسو په شانې خیر شروع شروع کې دا سکیږي دا ته خاندې یا دا خاندې استوزی نه دا زه تا پورې خاندم یاره خدای دې خوله بندا یاره دین وبم ستا بې عزتی زیاده کیږي چه پوخ کا چه پوخ کا ها بیس دې دې ګاړې یو مټ دا ګاړې ګاړې ګرم چای ګرم چای ګرم چای پلو کې وکړ سې شټېټو کیتیا غریشته ها پمنډ روان شو چې کار بده او ستې په شغ باندې وته دې خو هغه دبه سودم نظر نه کاری نه ماړه دې څه کار دې اسه لګیا دې چړیا ته په دا سې قانون وایي تا ته په فو کې ناشتي اپر ان منم دې نه څه مطلب دې دا چې بل په دې شټ کې راکنه قانون یې سوبر سړی یار ها او قانون یې مده ته پاسه مړ چې پراسي ولګي سړی ته تلاش ته خپل کار کوه راشه دې ته کې نه سیبا خو یو کب دې تا سره ځکه دلته کې نه ته مړ نه نه زه خو دې عزت کوم کړه نه نه که ته وینو اډو کې نه منه تا سره نه نه مکه نه کې نه ستا خپل خو غل نه کې نه اصل کې ما دا وی غیر دا یا چې تو چې کم نه دې پویا وا زه څه پاسه ما شوب دې زه پوي کم
اسه ماشوم دې سر نه نو رښتیا خبر ده خو ستازي موارده کو وس ټرین راشي نو هغه بچو کو درې یارو کې دا د سټیشن ماستر کار دې دا غد افسرانو کار دې دا غ افسر خو نه ما کنه زه په خپل ته کلی سړی ما سباله به سټیشن نه ایستم بیا بچو کوما نو تپوس خو به زیاتره تا نه کیږي سرکاري سړی دا غنه تپوس کی زما ورسره سم ده هغه د الکا سنگر میډم را لخه آو پدې کې ته چانی سکار دی آو کلا آو دا څنګه خلک ساتلی دی عجیب خلک دی دومره بدتمیزه خو ما په خپل ټوله ژوندګي کې نه دی لیدلې څه چاله شو دا هم سمې لګان ساتلی دی دا انسانان بداسي تاسو کې نه دی تاسو کې نه دی لکه ځان ځنګل نه چراغلی وي د غرونو نه راکوشي وي هغه خلک بدل تکي او هو تاسو کې نه چل کې نه دی مې تاسو کې نه خیر نه پلیز زنه کې نه نه کې نه خیر نه خیر په ناس خبره وکړه په چل څه شوی دی چل څه شو ته نشته خو کپ څوک دلته ناست وي تا واده کړی دی که څوک بهر لاړ شي نمبر راکه دا څنګه فضول خلق دی ټیټی نه کار شوی دی جوړه میډم خیر دی اگر ټیټی سوی لري نو هغه لکه د مزغون دغه غونډه کې او اگر دی غریب ته ډیری مودې نه یوازې وسی مطلب مور پلار نشته خو اندی نه نشته خپل خپلوان نشته خزه بچی نشته غریب په کوارټر کې یوازې پروت دی بس ټول شپه مازه الوتی دی نه نو یوازې نو د دې مطلب دا خو نه دی چې دې پورې دې چې کوم نه دغه ژوند غړي دا خبره صحیح ده که څه بتمیزی کړی نو موږ هم پوي کو نه نه پوي خو یو مې دې سم خبره دا بتمیزی نه موبایل نمبر راکا تاسو کمزې نه راغلی وادم شه د دې نه نور خبرې نشته دا غلطه خبره دا غلطه د دې جدي راشي زما پوي کوم دې باندې غټه تفا لګي ګوره نه اونډه کومه هغه سره خبره خو کو کنه دا غره مې لوم رالي او راج کپور څنګه وای څنګه خو ته څنګه ده خیره اے 1 دا سي خوشګوار ماحول کې ما ډیټ وو کنه او خوشم خکاری او غوارم خکاری خی خوش غوار کړي بلکې دا غوار دی واسه خی خوش کړي جوس چلی دا اغین جوس ک مام جوس ک د مینی محبت خبره روانه وي نمبر مې امتی واغست ښا او لیکل نه پښین کلم جوس جوړ ګرم وو دې غر کدي ریل ګاډي دبا کې هغه باتون دې باتون کې نیمه شیشه پاتې لاش پایګ دا مخ ته وګوره بیا راشه شبل نوځه مخ باندې س دیوالې ته ور خوشا کنه څه شوی دي ته بابا خیر دې غریب سره دې وس خدای ته وګوري بره شکایت نه کوي ګیره نو کرے نه بیسټ په دنیا کې هیڅ کم نشته دا ګوره پداسې کې خدا دا اصل کې به دلته تیندکو خور کنه چې څنګه تیندکو خور ما ته لاس داسې کا اوره غته اول ته بنچ پرو ته بنچ سره مې دا سترګ و لګې دا نو دا ځکه شنه شوې دا کنه مینه لب قربانې نه خور کې کنه هغه پری وتا تا غرو نی وته پری وتی او ته خو خیر اوس د سترګو لم زمګه پری وتی او دا نخه د بنچ د کونې نه دا کنه دا خو برابر سوکته یا خو برابر سوباړې نه نه ما خیال جوړس دا پر سټک باندې و نه زما خالي دا سم سندل دا سندل گزارې خورې نه نه دا نه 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 یې کینو کا په بیٹه والے دې نه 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 دا څه غډي وډي وي قانون سی هو سی به قانون سی زما خو را کنه اوس خو پرچه جوړیږي کنه وګوره مې دې پر سمره قرباني مې ورکړه او ما باندې دا گزارونه بس دا سی یو کیس په وچلاوه چې عدالت وای بې دا ستاشوه بوزه دا هو مين دا راشه راشه نور ته خو جوړې لې ونه شوې مې کینه دا عدالت نه ته څوک وړي خدای دې غر کا پر دې خو نور دا کینه دا په کله د شه عدالتونه ور کوي تاسو ما پوری خان دی نه نه تاسو ته څه پته ده چې مين ست وای مين سوي تیرا ته وای د مجنون خوري تیرا ته وای مینه ستا وای نن ز تاسو ته وایم چې مینه صدا صدا یو ولک یو جنې سره مینه کوله سیدا دواړو یو ځل د مرګ قسم خوړ او یو شل منزله بیلډینګ ته وختل او چې څنګه الک ټوپ ک جنې و درې دله ولی سترګې بند کړلې چې مینه لندوي الک دا خبره واورې دله او دا سي پیراشوټ کولاو ک چې مینه اس کله نمرې دا شي بې ایمان عاشق خدای دې غر کې د خودکشي نه مخکې ځان سره سامان وړو پیراشوټ بې دا 2022 مینه دا کنه چې هغه ځان سره پیراشوټ وړو تا خو هم ځان سره ډال مال وړې وې چې گزارې در باندې کولو ډال خو به دې مخکې کولې خدای دې غر کا اوم دا قسم نه مخ وړلې نه نه حالت خو پیراشوټ و دل ته خټه ما ته زلالت نه نه موقع ملاونه شو کنه چې ما څنګه ویل نمبر
التنا ډایرکټ مهر و لگے دا اچانک ول دے و لگے دا کنا داسی سر رمدا سی مطلب دے چی بالکل او ګرځے دا ما تا ګور زرت پورا خکار مو کنیم در تخکار تاسو نیم نیم والے کار یا نه خبر برابر والے خبر برابر والے په ځان نه خو دې رسول ته وګوره ټیټی دا سی کارونه مکوا من دا غیت اوس مینتونه کوم چې بره دي شکایت نه کی نه نه شکایت نه نو وګوره نو مینا سجرم دې مینا کول یار تا مینا نه دا کړی دا یو طرف نه مینا خوان نه کوي کنه نو خیر دې ورو بډیریږي کنه مینی کی دا وال وګوره کوم چې کی وال ټکولی کنه الته ډیره زیاته مینې پزړه کی یو خبر ادا کوم اوس باندې چې ډیره وټکیږي هغه کګیږي جرم دے مجرم جب اچاڑا کا پستر گڑون شی پر یخ پور اٹول شی خو دې ټک ټک کا تا دې خلینه د اخیری سم نه ګلونو په شان یار دبره کلب دی غیرت ما په ژوند کې نه دی نه نو تاسو ته یې وایي سر هغه ورته څه څه ستغه سپوري وي او دې نه مونږ کې یار جانی دې په دغه کمینه کې دا وال ته ګول خلې دې خزونه یار خدای دل ته ټول را ټول کړی استه خو خدای هم دې خلو کې دانه را کاره کد سوته نو وي چې دالک تا پسې مري نو سوار ته وای ته ما ته دا وای سوار ته وای تا ته چا وی چې دې پسې دا نه چا په گزار مکو ور نه چا سړې نه ټوپ موزي ها جانی جی دې خارش جی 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 دې ته وای شاب اوس ما پی غواړي او یې دا بل استر کومول چا پکم بخنه ته وغواړه د مينت در تکو يرو نه بخنه ته وغواړه بس ته کنه دا خبر بډیر وګدشي ګورې ما تکاری چټو لمر بزتانه مافیا نه غواړم چرته د جودو کراټي لور دا دا یو سوې ختري په سر پات دی بری د جدا وی تر مرګ پورې بری د جدا وی اوس به دا رښتی مېډم او غواړم مخاله دی غواړم په پاګلانو کې نن ګیرې ما خیر دې خیر پاګلان دي ټول زما د مینی خبره تا باندې بدل لګېدلې نو بخنه غواړم بس خو یو ځل زما د پاره سوچ وکړه چې دې زړه کې ستاده پر سومره مينه ده یا الله ته خدا وخریل غاړه را وړي دې سیده لاړ شي امين ثم امين راوستو شه خو ما دا بل استرګم ولا دا کا ما ته ګوره بیمار غالبا غلی او درېګه په کلار او درېګه بس بخنه دې وخت ته مګ دا کو تاسو کې نه دي تاسو کې ما په خیر دې بس بخنه دې نه وخت دا وخت دا تاسو تاسو په وینا مهرباني مهرباني کین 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 شکر دې خدای کین کین ها دا کس تیګه ټاکور کړه وړه خبره مخ کې روانه کوي کنه راځه دا خو دا په مخ باندې شین دا دې خدای خبر چې په ملا به سمري نه نه بس یو سکو ته خو خدای دوم نه سکو نه خدا نشان ډیر نه ماړه نه دروغ وي سمې خمبيره کړې دې دا خدای به خیر خدای به خیر الک چا ول ورک خا دا دې دا ورکوم اوس ما طرف نه زبردست شانت دودپتی دا سي دودپتی څنګه چې د ګلپری دا رنگ دې دسي سپینه دودپتی ول ورک میډم مهرباني سرخی خود دست کاری تا چیوی سموسی مانی چٹنی لگی دا دا اس کا دا سو بمبار سے میرا بانی میڈم تا سر باڈی گارڈ نیخ پلو دا دا سی ٹپوسان دا پار زما یو سوک پورا دا باڈی گارڈ تا سی ضرورت دے بس رابان دے کپی سمی وقت خمبیر دے قانون سے بولار دیو صرف بس اسے لخت تاوئی ہے نه نو بس اسے لخت نا زی پی رابان دے کوم اخو سر سر والا مات کا خا خا نا نا اصل کی قانون تا دی پتہ نشتا جی دی ماندے با کم دفع لگی سوچ کئی دا پدی باندے با خد دفع لگی دا ہر دفعی ماتا پتا ہے خد دفع پتا باندے ام لگو ما دفع خبات ہوگا دی سڑی مخ دے یار دا باندے خود دفع دور ہوا لگا وا التزا دفع دور پتا لگو لے دے یارو کہ لگ صبر ہو کئی خدای دی ریل گاڑے نرا ہوا دی سڑی زیری توازن کو رہ خراب شوے دا ریل گاڑے با کم جلد ہو درے شنا نا لا خدی خدی نا لا خدی اور روانے با کم جلد سرا نالا صحیح نه نه خدای فټ ورو فټ ټیکې ما ها ټیکې خو خپل گزار دی او خور ها نو داشنا او سره بدن ها ای رہی ها ها به تاسو به خوښ یې رب دا میډم په خبرو کوي اته کو شه زیاته نشوکره ټیکې ټیکې میډم اصل کې تاسو خو خیبر ټی وی تر وانی کنه ها ها هلته چې لاړ شي هلته غو داغي غو مشر سند دی بل هغه
دسی گنجیا کو تکے دسی قاضی اپار پر اورا گجی دا قاضی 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 اگر تو زما طرف نے پیغام ور کے ما خو پی جری خیر خو بیان برتو وے جری جاری جنگ شرما دی کلی دے اگر دا پیغام را کڑو کی دسی دلار با چر تیر شی او مخامخ سی راتا تو دوا سلام کو میور سر دمخ کی نہیں کنا اگر سو انگریزی کی انٹروڈکشن دا خو میور سر دمخ کی نہیں کنا غیبی اگر تو وے چی دا تو پہاڑ پروگرام کی نیغ نیغ کی کرا تو دامن فنکاران دسی دا پاری من دا یو پروگرام دو رو وان زو پتا ہوں کار سپکشی او زمون مون کار روان شی اصل کی اگر شاید افریدی والا حساب دے خفا آل راؤنڈر دے کنا او گورا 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 چچا کے ٹیلنٹ بھی کنا اگر ہر زے کی موجود بھی نہ نہ دا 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 اگر اسم رفینی تاسو گروز چکم دین او زمون گو فلم سٹار جہانگیر جانی خوبی جانی ہاں جا ولے زدا غلی فین او چ چر تا گورے نو ہر چا بد اگے انداز کڑے چ گورے الک دا سو دا خود جہانگیر جانی ہٹ فین دے نو پاری کی ٹیلنٹ تے نو اغاز کا ہر سوک داغی فین دی اوم داغی نو داس کازی سیب کم ٹیلنٹ تے نو زلو تا سو کی ملا اغا ٹیلنٹ پیدا کی نو تاسو بمی اورز داس روان یو دنیا بدر پس انا کا پتہ بھی نہیں کا کازی تے بو وے اغا تو زما سلام وے ور تے بو وے جی جی بس منگلم کار لگا خیر دے غریبانان یو نو کازی سیب تو وے مو تاسو بخ کولی فو پورا سیریل کے واخ ہاں وے بس دا کی چی ٹیلنٹ رازی نو دا سٹیشن ب ختم ہی خوچ داس خلق د سری کنن او ستام چانس نشته او کنا داس خلق چرت د سری یا د خدای دی غیر کاغه تلاسیسی هاو ماشاءاللہ جی تاسو ملٹی ٹیلنٹڈ جی سندرم وای ایکٹنگ ہم کوے ماشاءاللہ جی سیم ٹو می سوکانم وے میڈم دا فن دے گورا کراٹے او دا سیلف ڈیفنس دا پارا ڈیر خوشیز دے جی چپ شا میڈم جی او تاسو دی جانی تو گورے کنا بالکل سیم جہانگیر خان دے اے نے ما تک قدر تا وی کنا چپ او گورا تاس خو دا سٹائل نہیں کرے نا جی ما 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 دا خو دا ہیر صاحب نو ما دا بریت دا خو پشانی بالکل دا متاثرین جہانگیر خان تاسو کنے لگ ډیر عزت کوم نو تاسو سیم ٹو سیم جہانگیر جانی پشانی ہاں او جہانگیر صاحب خو زمونگا سپر سٹار دے اگر تا چرتا سو کرسی دی شی ہنی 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 زبم دل زما یورز زبم سپر سٹار دلتا دی اسب خان طرف تم غور ونه کو دومره بیمار اسب خان زان تا غور ما تا خو دلتا نه دفش چرتا خبر سٹرگل کرے سمر استاد پارا مدد میں کڑے ہو منڈے تڑنے میں کڑے ہوئے چیئر ٹیچر تا سر مینا ہو کی ہاں نظما د پر ایس نہ کو یار جی بس اڑے یار جی جی من تے مبی ز تک وا خود رسول تو گورا بس تے ناکام شے تعالی سوک نہ در پہلے گزار سڑے صحیح کی تا نہ پہلے گزار خطا شوی رے بس اس بٹول ہر خطائی غلی کی نہ غلی کی اے لگو تے غلی شے میڈم اصل کی تاسو کار کوئی ٹیلی ویژن کی کنا پر سندرو کے مو تاسو سندری بوئے تاسو ڈرامو کی کار کوئی استاد فین ڈیر زیاد تھی نو دیم ساو ڈیر فین دین تاسو تپوس کول غواڑی اسی زما پر بارا کی سخیال دے تو من گیو ٹی ٹی جاڑو اگر ور تخپل فرمایشونه شروع وکړه سچې نه خدای ته پټه سوال دی کړه خیر دی میډم او تر شوی دی او تر شوی دی جانی دې د په اړه کې زما ډیر ښه خیال دی ها بدل ته 20 سناسته کوړته وشړې وتو زمن ته شا او ته ذل من ته شا ما درته ویل چې غلې کینا غلې کینا کما ستا نوې منلې او دا ډنډه مې دته نیولې وې نو زه به اوس د دې خوخو ما بس تغلی کی نہ کر میڈم سمرا ٹائم شو تا سو اگ سندر دوبر خوگا ویلا کیو خوگا سندر تا بل وئی قسم نہ بس آو بس یو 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 ڈکئی سب کا جوری وی یو جی یو یو تا سو دمرا پ مینا وئی کنا او تا سو جہانگیر صاحب ډیر غټ فین ہمی بس دار جہانگیر صاحب دخا راضی جی راضی راضی تکین تم پاس تم پاس جی اگ اگ کی پلیز دل تراشی پلیز پلیز دی شاعری کی چی کم انداز کی تاسو زما ذکر وکړه
دے باندھے دا خلق نشی پوئے انشاءاللہ ستا ہم یو مزار سازی گی ان قریب خکاریم دا سی کین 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 تا دا خوب بدو نواتے بس تے تا تو شاعرے ماندی پوئے گی نا نا بم خوبی بلکل نا پوئے گی دے شاعرے کی دچا ذکرو دے یو ظلمی ذکرو آو بلکلو دوا واغتا بلکلو بلکلو ظلمی سوکتی تو اس پخپل ضمیر لاس کی دو ہے سوکتی زلتا تا کرا نستا دا ضمیر ہم لگ چیک کو دا او دا دا سٹیچو نا دے اڈوشتنا تو بخ دا اڈوشتنا مطلب ای کرا نا زلتا سو ظلمی من کلا میری منگ ظلمی ہو خدا تا چی میری دا خود یارا منگ دے خود دے دا غصے ظلمی توب نا وہ ساتھی آمین میڈم تاسو مائنڈ ما کوئی دا ٹیٹی دے کنا دا سے گپ لگئی ٹیٹی ستا پا وجہ دے دے ٹول ریلوے سٹیشن ریپوٹیشن خراب شوے دے بلکل تا سوچی مینہ کولا ریپوٹیشن ٹکوز منگا مینہ خراب کر نا منگا پس طریقہ کولا کنا ما چی طریقہ کرے دا نمبر میں تی گوختے ہو سوکی راک دیز ما مینہ کی خالی سکان دی نور خوزنش نمبر دی والے گوختو والے دی گوختو سر دی گوختو ستا سکا دا لالا شنو چیتا بے وسی گرزم چیتا بے رابطے سر مینہ ڈیری گی کنا قدرت راوستے دا قدرت پہ بیا راولی کا ستا پزلے کی مینہ او کدا دسی نمبری ممبری تا گوارے ستا پزلے کی مینہ نیشتا نا جانی خودے دے بل کر کئی کنا دا خوسیم پا ٹی وی کے گانے ہوئی بس ٹی وی تا دے گوری ہو جاڑی دی پا نمبر ایسا گئے نا جانی دا چھے دا وعدہ کرے دا چھے دا نور بچی دی دے سر بس گئی والا کس ماں وعدہ نا دے شاہ نا دے شوے والے دے نیشوے وہ بچی دی دی وعدہ دے کڑے دے دے دی بی خوبا ستا خوشبار دی مشر ساڑے شرم دلے نرازی وہ بچی دی دی ہاں شرم در کی نشتا نا نا جی دا خواہ سی تاسو تا پتا دا جی داز ماں مرگری دی ماں تنگئی ماں سر گپ لگئی جا سر گپ لگو چپ تا دیر بدتمیزے بس زوے ما چی دا سی جنہی راتا ملاو شی چی بس ماں سر مینہ کئی زما راتلو والا بچو سا مینہ کئی تازان دا کتلی دی روڑی را لپخئی تازان دا کتلی دی دا سی رندہ بسو کی یارا خونو تا لو سوگ نابینا گورو نابینا با گورو مڑا یار عجیبا زمانگا مشران ہے تاسو یار میڈم تاسو چلا چی با ٹی وی تر خیر اصلا استاسو دا شوٹنگ ٹولو شی نو بیا واپسی با کلی بیا انشاءاللہ دا سی دو دری روزی پس دا خیر او پدی سیشن با تیری گئی کنا انشاءاللہ بس راشی خام خان راشی خام پل سٹیشن دے جی دا سے میلوگان پکی ناسی نو بیا نام دا دوارا میلوگان با نہیں جی تا سو بیغم اشی اغتا یا دے تا اس تا میلوگان او زان از مرے گا ویٹ آر دنا از مری دا وال خری خان کنا نا نا جانی ستا سکار دے چی تا ورتا ویچی بیا راشی دل مطلب دو کو رکھا دا سنی ٹور سوئے لگی زمان دا پارا کنا خوشحالی دا ٹور خوشحال شوی دی مصر اوکر سم را خیستا گانی ہوئے نو زمونگم نا خوشحال شو دا ٹورو دیر پارا ہوتا ہوئی کنا ماشتر تا تا ما دل تا یو پانا سبق ہوئے ہو چی خبر روانا کتا زمان خلاف شو لی تا ما تا کلا ہوئے لو ٹیٹی خربوزے کو دیکھ کے خربوزہ رنگ پکڑتا ہے تو خو پاکستان میں شکا نظمنگ طرف ہوتا ہوئے وقت دوبرا لیوانے شو پختو کی دور دو شور ہوگا خیر دے خفا نشے دے لیوانی خرچی چلے جانی داستا سستا دا عجیب دا زمان ٹیچر ہے جی دل تو اسی او دا دیر وقت ندیم دے سٹیشن تا باندے زیر آزی مطلب دل تا ٹرین ریل گاڑی کی دازی مخ کے دا خار دے اگر سٹیشن لازم انا پریدہ خار اصل خبر ورتا ہو لیکن ماوی دا ساکس اسر ہے جی با ٹیچر دا بھئی استاد دا استاد دا زمان استاد دا نو استاد دا نو ماوی کچر تستا سو کور والے دا نا جی با سلام جب مبارک اگر کی دیشی میڈم شیب انشاءاللہ ہوتا لہا آو جی دوانے اگر سرخ ملے شیب انشاءاللہ اگر دو دو رولو یو زی وعده کی کنه از ما استا یو زی وعده وشی سنگ خوان بکی یا آلتا جوڑه و گوره و دلتا جوڑه و گوره دو رولا دا بخل کومنی نه دو رولا دا بخل کومنی تو بخدای ولی بینم کلام نه لاولی خوزن منم تو بیو نمانه تا چوک سر گوڑه که نیسا بایی او بی منی چه کل ده دپ کبر گلو نپراتی استاسو غاره که گلو نپراتی نو طول بیو منی لاری کتی لاری دا خلکو دا خاندہ شوی دا اسی کارو نا دیو که دا یار خلاڑو دا بلچاشو اس جڑے گاڑے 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 جڑنی دی گرم چھے شام اخبار اخبار گرم چھے اخبار اخبار اللہ کے اخبار والا اگر دوک کپو نیرا والا دن نا نکالی نا اخبار آلما بیسی در کری دی گرم چھے
جانی جی زمانہ بیک راکا وری جی ولی گاڑے خراب دے راغلے زما ٹرین چکم دے اڈیر زیات لیٹ شو او زما شو دتا سکول تہ خپت دا او چیز دل تدا سے ناستے مو ٹرین رازینا نو زبلار شمزان بچر تا گاڑے واڑے حکم گاڑے بو کو یو 15 منٹ رکھے نے جی لاڑ بشی لا اب لاڑ بشی کر جی نا خوش داشتا کی نہیں شلا شی کی نہیں گور سے ڈیر زیات لیٹ شو گور تا سو نہ پوی گی دی ٹی وی پروگرام مغ سنگ وی ڈیر اگے کی ڈیر کسان وی تا سو سٹار ہے گنے جی سٹار ہمیشہ لیٹ جی او او کر او کر سٹار دا مطلب نشی چیز سٹار یم نما تری دومرا کسان ناس تی زد دی ٹیم خراب کر 5 10 میں 5 10 منٹ لگے جی کی نہیں نو دا پڑھا لکھا خلق راغلی دی یو سوال مو کم گاڑی وڈیو نو نور زیدر کی نشتا گرے پڑھا لکھا خلق سوال او کو منٹ کے نہیں کنا سوال کی کنا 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 سوال کی چ سوال گرے غیر قانونی نہیں اصل کی سبق ډیر خوشیز دی جی چاچی سبق ویلی نو غدا سے سوالونه کی سوال دا دی چې هغه کم شیز دی چې په اسمان کې نشتا هغه کم شیز دی چې په زمکه نشتا هغه کم شیز دی چې په جبا کې نشتا ٹی مطلب دا کم سوال دے دا بس سوال دے کنا جواب را ٹی ٹی سی درته وے ما ہاں خوب نہ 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 دے نہ دے نہ دے نہ تو بیا وے دا سوال دے بیا وے هغه کم شیز دے چې په اسمان کې نشتا کم شیز دے چې په زمکه کې نشتا او کم شیز دے چې په جبا کې نشتا وا ودری یوم صبر وکړه یوم یوم خاب په اسمان کې نشتا په زمکه نشتا دې د پاره بادام په زمکه خوشتا په جبا کې نشتا خا په جبا او په جبا کې نشتا تاسو دې یې جواب یاره که ډیر خپل سوال جواب په خپل وینو خبي خبي نه ته وه ته مونږ او بیللا تاسو ویل نو جواب خو بدر کوم جی او نیلام ګرځي شروع کو تارګ جی جا ته دې جواب دادې چې په اسمان کې قبرستان نشتا په زمکه باندې ستاره نشتا او په جبا کې اډو کې نشتا او په پورتو کې ستاره نشتا په پورتو کې ستوري ته دې غیر کا ستارو ترا بس حق کنا دا دا لا جواب دا خو دا یو بر سوال دی بس بس یو بر سوال بس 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 انټيليجنت ګور پڑھا لیکه ماشاءالله تاسو پڑھا لیکه خیر دا راته و چې هغه کوم ګنا ده هغه تاسو جنت ته بوزي ګنا دې څنګه جنت ته بوزي خدای دې غیر بس دې جواب را زه خو مې کنا چې ټول غټه ګنا ده د چې تدلتناس ها من بجنت تلل بس جواب راکی جی دا خو جواب نه نه خو تاسو بیخی جواب راک زدا خیر بگا او ٹی ٹی زتانه سوال کوما نه نه یو منټ یو منټ دې جواب کوشش کنه پلارا زت و منګه بیلا ها منګه بیلا تاسو جواب راک دا پڑھ لکھا خلکو ز ضروری نه غنم چې ستا مطلب بیلا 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 لمدا او زت و سشیز دی وی وی وای کنه اغه ګنا کمه نه چې د توبې توفیق وشي ترګه او کنه چې کوم ګنا نه تخلارې ته واوړې توبه وکي نو ته جنت ته ځې کنه توبه دې وکړه او زه صحیح ده ته توبه وباسه دا ګوره دا بادام خړل پکاري پيستا خړل پکاري دا مازه اسې نه چليږي یو بل څو خړل پکاري په لینې دي خړلې تاسو بس بادام جی تانه یو سوال کوم دا سه کوم بل دې چې چنګم خړلو باندې پابندي ده ها بس جاپان سوال جواب بالکل غلط جاپان صحیح دے جواب غور سرو جاپانی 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 دے جاپانی زما لا وخت خیر دی نه دی گاڑی بتاسو گاڑی مو ریل گاڑی بری دی تاسو مو سپیشل موډل کو تاسو مو ورسې خو د ټول مخ کې بس یو ریکوست اخیری ریکوست دی اخیری یو التجا دا یو بنت یو زاری دا چې یو سندره راته په لوي یو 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 ګورا ما خو خپل ټولي غاني دلته ویلې خیر دی تاسو ورسې نو شو دا تاسو ورسې نه غیر سلطه به وای دلته ورسې نو کوي یو یو لاست غانا یو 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 تاسو دومره استار کوئ نه تاسو راځئ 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 زبا زبا هغه پورې چې په خې کوم ولا دوت پتی دوت پتی چې نه میډم دا غره ماستر او جاری د ډیلیګیټ کا
دا خبره ما دی ته کول چې ماستر چې کوم دا انو ماشاءالله د په خپلم ډیره زیات خپل دا او ماشاءالله جانی چې کوم دی هغه کنه د محتاج نه دی ماشاءالله او تا ته دا وې مچ انتخاب دی ماشاءالله ډیر خ دی او ډیر دی او بل خیال ساتي ځکه چې دوه ورځې ژوند دی نو چې څومره په مینه محبت تیر شي انو ګرم چای دا خبره زه تاسو ته پوښتنه اول غواړم تاسو د خلینې خنخ کاری کنه دا خلینې اول ته ګولونه ګولونه او ته تو بخ دایا یار ته ولې ما نه جیرس کېږي پرې دا کنه تاسو غلې کېنا د پومبې ګولا جی میډم دا غنه چې کوم دنو دا زمانه تر په تاسو دوان ته ډیل کې او زما طرف هم دخه تاسو دوان